الرحمن الرحیم الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیه. دا سورۃ البقرہ قرآن کې لوی سورۃ ده په ترتیب کې پس د سورہ فاتحه نه ده او په نزول کې و اتیا ده پس د سورہ متوففین نه او دې سورۃ کې اوله حصہ د توحید دا پسلو آیاتونو کې او د دې توحید په حصہ کې با درې حصے وي درې باب وي. اول باب دې په 21 آیاتونو کې دې د تمهید وي او بیا دویم باب داغه نرستو وګد بحث ته چې هغه ته مسله توحید وي او لوی بحث باغی کې د بنی اسرائیل دی. دې تمهید کې اول قرآن تصدیق دی او بیا د مؤمنانو 5 صفاتونه دي او داغي حکم په دنیا او په آخرت کې. الف لام میم د دې په معنا الله پويږي. ذالک الکتاب لا ریب فیه دا هغه کتاب دی چې نشته دی شک پدې کې. دا د قرآن تصدیق شو. یو صفت ذالک الکتاب کامل کتاب دا دی. امتیازی اسد لا ریب فیه شک پکې نشته دی. نو ټول کتابونه د شک نه خالی نه دي او دا به شک دی. خصوصیت یې اسد هدل للمتقین دا هدایت لپاره د متقیانو عین هدایت ته چې د هدایت حد او انتها چاته نه دي معلوم. متقین یې وي متقین هغه ته چې هغه ته هدایت شوی او د دې لپاره وي چې د قران هدایت هر چاته هر څوک هغه ته محتاج دي. اگر کاغه متقی وي یا دا چې फायदा غستون کی پاغه سره متقیان دي. الذين اول صفت متقیان داري هغه کسان یؤمنون بالغیب چې ایمان وروړي په ټولو غیب او سيزونو باندې لکه جنت شو دوزخ شو الله شو انبیا شو د قیامت احوال ټول یا ایمان وروړي که حاضر وي هم او که غایب وي هم د پیغمبر سره. نورد منافقانو باندې چې هغه حاضر نو ایمان راوړي او چې غایب نو بیان راوړي. د عقیدی صفت شو او سه اعمال بیانې دوه قسمه. ويقيمون الصلاه پابند کی پمانځ باندې بدنی عبادت ومما رزقناهم ينفقون بعضی دا مال نه چې مونږ ورکړې خرج کړي د الله په لار کې. دا مؤمنانو چې د دې امت سره تعلق دي. وسغه مؤمنان یادې چې د نور امتونو نه راغلیو يهود نصارا او ایمان راوړل. والذین کسان یؤمنون چې ایمان راوړي بما انزل الیک هغه قران چې تاسو نازل شوی دی او ما انزل من قبلک او هغه کتابونو چې نازل شوی دي مخکستانه. وبالآخرة هم یوقنون او پرز د آخرت باندې هم یقین کوي. دا 5 صفاتونه شو. ایمان په غیبو اقامت الصلاة او انفاق فی سبیل الله او سلورم ایمان باغی کتاب او پدی کتابونو او 5م پرز د آخرت باندې. حکم دنیا کې دا دی اولئک علی هدى من ربهم دا 5 صفاتونه والا خلق چې دي قسم لار دی یا په پورا بیان دی طرفه د خپل ربنا. اولئک هم المفلحون هم دا کسان کامیاب دي. علاوذن کې امخ کې هدایت ته اشاره شو چې هدل للمتقین. دا خلق د قران په صحیح لار باندې برابر دي. دا یو جماعت د مؤمنانو. بل ذکر کې د کافرانو مختصر د دې په مقابله کې ان الذين كفروا بشکا کسان چې انکار کړي د دې مخکو 5 صفاتونو چې بیان شو.
سواء علیهم برابر خبره په دی باندې انذرتهم کتو یری دی لره پیغمبره ام لم تنذرهم کتو نه یری دی لره لا یؤمنون دی ایمان نراوړي د حال بیان شو حکم بیان شو او یو صفت چې سواء علیهم اور پسې وجه بیانې چې ایمان ولې نه راوړي ختم الله علی قلوبهم مور والد الذی پزړونو باندې وعلى سمعهم ذی په وګونو باندې وعلى ابصارهم غشاوه ذی په سترګو باندې یو قسم پرده ده ولهم عذاب عظیم دې د پر عذاب د ډیر لوی دا دویم جماعتو د مؤمنانو مقابله کې کافران دا یو حال ذکر کو چې سواء علیهم او حکم دنیا کې ختم الله حکم په آخرت کې ولهم عذاب عظیم دریم جماعت د منافقانو او داغي دیار لس عیبونه او خباستونه بیانې او بیا داغي حکم ومن الناس بعض د خلقنا من یقول اسوک دی چوای آمنا بالله من ایمان راوړل په الله باندې او بالیوم الاخر او پر د آخرت باندې وما هم بمؤمنین الله وی دی مؤمنان ندی ځکه ایمان د زړی او د دې د ایمان صرف د جبه دی سوال پیدا شو چې دا ولي وی بیا دې کې څه مطلب دی نو مطلب ذکر کوي قران یخادعون الله والذین آمنوا دی ټګي کوي د الله سره یا د الله د پیغمبر سره ولله ذکر کوي د الله پیغمبر سره ټګي کول دا سیدی لکه الله سره والذین آمنوا وغمکسان سره چې مؤمنان دي وما يخدعون الا انفسهم دی ټګي نشي کوله هیڅ سره نه الله سره او نه پیغمبر سره او نه مؤمنانو سره مگر خپل ځانونو سره وما يشعرون او دی پویږي نه شعور پکې نشته چې شعور چا کینو غزان سره ټکی خو نه کوي دا مطلب بیان شو اوس علت بیانې فی قلوبهم مرض الذی پزړونو کې مرض دی علاج یې نه کوي نو فزادهم الله مرضا نزیاتی الله مرض دی ولهم عذاب علیم دې لپاره عذاب دردناک دی بما كانوا یکذبون په سبب دا غي چې دی به همیشه دروغ وي دا اوس دا غي د دعوت مقام دی دی له دعوت ورکول شي امر بالمعروف نهی عن المنکر ونهی عن المنکر مخکې کوي ځکه دې ضرورت زیات دی فإذا قيل لهم کله چې ویل شي دي ته په نصيحت کې لا تفسدوا في الارض چې فساد مکوئ پس مکه کې قالوا وايدي انما نحن مصلحون بشک مونږه خو اصلاح کوونکیو انما نحن مصلحون کی اشاره دا زماني مؤمنانو ته ده چې مونږه خاص کر اصلاح کوو او دی اصلاح نه کوي تعریض دی پکې الا خبردار انهم هم المفسدون دا منافقان چې دي هم دی فساد کوونکي دي ولکن لا يشعرون لیکن دی کی شعور نشته نو فساد ته اصلاح وي واذا قيل لهم کل چویل شدید امنو ایمان راوړې کما امن الناس څنګه چې ایمان راوړې دي نور خلقو صحابه کرامو الناس الف لام عهدی صحابه کرام قالوا ايدي انؤمنو ایا مونږ ایمان راوړو کما امن الصفا او څنګه چې ایمان راوړې دي به وقوف خلقو الا خبردار انهم هم الصفا دا منافقان بخپل قمقل دي ولكن لا يعلمون لیکن دي نه پويږي نو عقلاو تاو صالحانو تصفحاوي دا وجدار چې دي کې جهل لګره صحابه او شان ذکر شو چې الله دا غي ایمان معیار کو چې دا ایمان ما ته مقبول دي لکه صحابه کرام دې منافقت ذکر کوي او دا غي
خبرې تفصیل کوي چې دا کوم ځای دی وی چې آمنا بالله وبالیوم الاخر د دې ځای کوي وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا کله چې دا منافقان یو ځای چې مؤمنانو سره قالوا ایدی آمنا موږ ایمان راوړل دي وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ کله چې جدا شي خپل مشرانو شیطانانو سره قالوا ایدی إِنَّا مَعَكُمْ خُسْتَاسُ مرګریو هغه وتوی تاسو چې د مؤمنانو سره ناس وای دی وی انما نحن مستهزئون بشکمغا ټوکی کون کیو دی مؤمنانو سره الله یستهزئ بهم الله بسزا ور کی د ټوکو دی لره او د ټوکو سزا و نو ځکه یستهزئو ذکر نور الله ټوکی نه کوي چا کوي ويمدهم او مهلت ور کی دی لرا فی طغیانهم په خپل سرکشه کې یعمون چې حیران او پریشان وي تر دې اعمال ذکر شو بعد اوس یې حکم ذکر کوي په مقابله د مؤمنانو کې مؤمنان د پاره ویلو چې اولئک هم المفلحون او د دې لپاره سوې اولئک الذین اشتروا الضلاله بالهدى دا کسان دي چې واغستا گمراهي په بدله د هدایت کې هدایت کوم ځای هر معشوم چې الله پیدا کینو په فطرت او په توحید یې پیدا کړي وجرستو کله دې بلوغ تورسی ابي خپل خوخینو دې سره فطرتي ایمان او توحید وو هغه لري کو گمراهي واغستا وما ربحت تجارتهم کامیاب نشو تجارت دي وما كانوا مهتدين او دی بچری لار انمومی دی کفر ډیر ډونګیو الله ولا مثالونه بیانې دا مثال یا د کافرو سره لګي د مکی والو نبی له سلام راغی او غیته د دین او د ایمان رڼا وکړه او غی انکار وکړ الله ته پیغمبر بوتنو الله وی دی مثال خدا سے دے مثلهم کمثل الذی استوقد نارا مثال د دې کافرانو د پیغمبر سره داسې دی لکه وشان دا غسلی چې بلی کور او خلق ناس تجا پیرا تیار کې پراتو فلما ضاعت ما حوله کله چې رڼاو کړ دی ورو چا پیر ددنه ذهب الله بنورهم نبوت الله رڼا د دینه وترکهم فی ظلمات لا یبصرون او دی پرې خو د پډیرو تیارو کې چې هیڅ نویني ثم بكم عميون الله وی دی په شان د کانو په شان د لندو د چاړاګانو دی نو ډیر مبالغه ده وته وجنه وته عیني کانو او چاړاګان وړاندو وي دی کان دی دا ورېدو د حق نه او دی چاړاګان دی د وینا د حق نه او دی وړاند دی د لیدو د حق نه فهم لا يرجعون پس دی نو واپس کیږي ایمان ته اته مثال له منافقانو ذکر کی چې مدینه کې دا خلق پیدا شو چې ناس به قرآن به بیانې دو ندی بداسیو چې آیاتونه برالو سختو د جهاد او د صلات او د زکات نو دا په دې بد لګیدو وګونو کې به ګوتې ورکولې یو دیو جن چې نه اورو بل دیو جن چې اسنه زموږ زړه ته ایمان راشي ایمان زموږ د پاره مرګ دی او کله چې د خوشاله یاتونه وو دیو په کې फायदा ونه بیا با د ټولو مخکې کېدو او کسویب من السماء یا د قران مثال په شان د باران دی د اسمان نه فيه ظلمات چې باغی کې تیاریوم وی ورعد او تندرهم وی و برقن و بجلیهم وی یجعلون اصابعهم او کم خلق چراغیر شوی په باران کې نو ګرځي ګوتې خپلې فی اذانهم په غوګونو خپلو کې من الصواعق د وجې د تندرنا حذر الموت د یری د مرګنا والله محیط بالکافرین الله په دې نشي خلاصې دی چې غوګونو کې ګوتې ورکی الله راګیرون کې د کافرانو لا
دغه سي منافقانو چې په قران اوریدو وګونو کې به غوتی ورکول چې وای نو ولی د یری د ایمان نه د ایمان دی تمرک کاریدو ان السوائقی کې الف لام داخل شوی دي نو معنا د جنس پیدا کوي کوم معناو کو د وجد تندر نه نقصان پکې نشته یکاد البرق یخطف ابصارهم نزدی وی هغه بجلی د اسمان چو تختی نظرونه د دی ولما اضاء لهم مشوا فی عرض الچرنای کی دیتا دی روان شي باغې کې وإذا ظلم علیهم قاموا وکل چې تیار کی پدی باندې نو ادریږي بجلی مطلب څه دی منافقانو لپاره د اسلام دا غلبه او د اسلام دا ترقی او کمال دی بو تکتین شو د دې عزت یې ختم کو چې اسلام راغی لکه څنګه چې برا اسمان کې پړه خوشي ازمون د بجلی او تختی دغه څه په دی باندې اسلام دا غلبه دومره زیاته شو چې هغه نظرونه ولو تختول د دې دنیا غار سي ختم کړ نو کله به جدي ته په اسلام کې خوشحالي ملاوي دا نو جوړ روان بو او کله چې بس سختی رااله نو بس وبدرید جهاد لنزو هجرت نشو کوله ولو شاء الله لذهب بسمعهم وابصارهم کچره د الله خو خوي اغستی به د دینه وګونه د دی او سترګې د دی دا ظاهری به تن اغستیو والله رسوا کینا چاوي چې دا نشی کې دین الله وی ولي ان الله على كل شيء قدير بشک الله پارس باندې قدرت والده نو دا قدرت یې شته دي چې دنیا کې تنه دا نعمتونه واخلي دا الله رحم زیات تنو د دې پوری تمهید او پاغي کې درو جماعتونو ذکر